بسم الله الرحمن الرحیم. د بعض اهل علم نه چاته پوښتنه کو چې یو ښه عادت راته وښایي چې زه بدن کې راولم. هغوی ورته وایي چې دینداري. چا کې دینداري راغله دا د الله پاک فرمانبردار شو، نو الله پاک په د محبت د خلق په زړونو کې پیدا کوي. چا کې دینداري نشته، دا نافرمانه دی، نو الله پاک د محبت د خلق په زړونو کې نشي پیدا کولی. بیا ورته سایل وایي چې یاره جي دوه ښه عادتونه راته وښایي. نو هغه اهل علم ورته وایي چې یو دینداري او بل مال. مال هم په قدر ضرورت چې انسان د بل محتاج نه او انسان سره دومره مال چې دی پکې د الله پاک فرمانبرداري کولی شي. بیا ورته هغوی وایي سایل ورته وایي چې یاره جي دریم کم خصیص دی، کم ښه عادت دی چې انسان یې په ځان کې راولي. هغوی ورته وایي چې دریم نمبر چې کوم دی نو هغه حیا ده. حیا د ایمان حصه ده. چا کې چې حیا نه وي هغه کې ایمان نه. نو حیا هم یو ښه عادت دی. درې عادتونه شو، یو دینداري، بل مال، بل حیا. دا ورته صاحب وایي چې یاره جي څلورم ښه عادت او ښه صفت راته وښایي چې زه یې په ځان کې راولم. هغوی ورته وایي چې ښه اخلاق هم یو ښه صفت دی. بیا ورته سایل وایي چې یاره جي پنځم ښه صفت او ښه عادت راته وښایي چې زه یې ځان کې راولم. هغوی ورته وایي سخاوت. دا پنځه ښه